محترم پوښتنه کړې ده چې یو ځای مېلمه وم نو بیا غسل راباندې واوښتی نو نه سوای مې کولی چې غسل وکړم او یا شرمېدم او یا د یو تهمت څخه بیریدلم نو څه عمل کول پکار دي محترمه حاشیة التحتوي على المراحل الفلاسفة ونیوي فصل فيما يجمع الاختصال هغه وایي که مېلمه بیریدی چې د تهمت په وجه باندې او یا شرمېدی نو دلته وایي که سړی معذور کېدی هغه د علای تناسل د ادبولو ځای ټینګ کړي نو شهوت یې ختم شي له هغه بعد ایله کې اوبه راووځي د امام صاحب پر قول باندې پر داسې غسل نه دی لازم او د امام ابي حنیفه رحمة الله علیه د امام احمد او محمد رحمة الله علیه مبارک په قول باندې چې پر ده باندې غسل لازم دی ځکه منې راووتل نو اوس وایي که چیرې دغه مېلمه شرمېدی او یا بیریدی د تهمت څخه نو دی له خوبه معذوره کېدی یعنې په راویښ شو نو هغه ذکر یې په لاس کې ونیوی چې د ده شهوت ختم شو بیا یې ایله کړي اوبه ځینې ووتې نو پر ده باندې هغه په مېلمانه په حق کې په فتوا د امام صاحب پر قول ده که دی شرمېدی او یا بیریدی نو غسل نشته پر نو دغه رنګه فقهای کرام یو جزیه ږدي که سړی تهمت څخه بیریدی او یا شرمېدی نهایي شرمېدی هغه دې بیا تیمم ووایي داسې تیمم لکه د لمانځه دپاره نو په هغه سره دې هغه د سهار لمونځ وکړي بیا چهاروخت فراغت پیدا کړي هغه غسل دې وکړي او قضایي دغه لمانځه دې راوګرځوي والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته